السلام عليكم ګرانو کتونکو، امید لرم تاسو ټول بخیر او جوړ یاستئ. ګرانو ملګرو، نن په دغه ویډیو کې تاسو ته ما ډیر ضروری دوه شیان راوړي دي. ان شاء الله تعالی تاسو به ډیره فائدہ وي په دغه شیانو کې. اکثر خلک سیدی د هغه یوټیوب چینل دي او د نه واچ ټایم پر کولای شي او نه سبسکرایبر پر کولای شي. اگر سبسکرایبر بیا پر کیږي خو واچ ټایم پر کېدل، یعنی څلور زر غنټه واچ ټایم پر کول هغه اسانه کار نه وي. ان شاء الله تعالی که تاسو غواړئ چې زه د ستاسو د چینل واچ ټایم او سبسکرایبر در پرکمه، نو ګرانو ملګرو دا ویډیو ستاسو لپاره ده. تاسو په سکرین باندې زما نمبر وینئ، زما د واتس اپ نمبر، تاسو ما ته میسج کولای سئ. نو ان شاء الله تعالی تاسو ریټ هم وینئ، کوم ریټ سي د واچ ټایم او د سبسکرایبرو ده. نو په دغه که تاسو غواړئ چې مثال ستاسو د چینل واچ ټایم پوره سي او سبسکرایبر یې پوره سي او تاسو ډیر کوشش کوئ او دا شان نه پر کیږي، نو دا ویډیو صرف او صرف ستاسو لپاره ده. که تاسو غواړئ چې ستاسو د چینل واچ ټایم پوره سي، او اکثره خلک داسې دي مثال ډیر کوشش کوي د ښې ویډیوګانې وي، ښه کنټنټ یې وي، خو دا د واچ ټایم نه پوره کیږي، سبسکرایبر یې نه زیاتیږي، نو هغه خلکو لپاره دا ډیره ښه موقع ده. ان شاء الله تعالی هغه خلق سی خپل واچ ټایم پوره کړي او سبسکرایبر پوره کړي، نو بده د مونټایزیشن کومې پالیسی وي هغه به مکمل سي او دای به کوم د یوټیوب مونټایزیشن سي هغه به اون سي. نو کله چې هغه اون سي بیا کارم خوند کوي او یوټیوب هم خوند کوي، ویډیو جوړول هم خوند کوي. نو ګرانو ملګرو، له ما سره په واتس اپ کې رابطه ونیسئ. ډیر ډیر مننه. تاسو ګورئ ټیکنیکل افضل یوټیوب چینل، زه یم افضل خان. دا لا پامان.